Kukustu kutu uloso. Kukustu na kuchawazo ko. Nadana? Yabachi, nadana? Tatawa cho. Enaka, wado? Wado? Wata bachi, nuweruna na bete yode tu. Nakakaji, taruna kubeli wachokwa. Taruna beli? Aho. Ha? Wachichale. پټه کو کو چې نه واد مې ورېده نو بزره په خوله کې دا نه خنجو ټول شپه پاتې ده به پښمنۍ له پاسو وو پښمنۍ تیم ته کوټه سمون پرې نه خورو خو یو شان وازونه دي نو ما وی چې څه یم سپیرا ګټي وی نه وګورا څه ټیم دی دا خو د شپې ته خبر سو درې بجې درې ماما درې بجې نو پخره خو لازمي دي کنه دې غاره خرڅ ختم شوی دي دا څه کار دی کنه وی خو کنه مو دې باسم یو وای مو نه باسم یو او کنه دلته په پټره کې نو ما چې په اجه کوم پرم پکې چا نه ګورې او پس تم لا موږ نه پخري مخلوق به ولا پاتې پښمنې ته اجه نه کنه سره پاسا وا تاسو به پاسه مو دا چا یو دام کوما اې دی نه یو مړه سو تا ته پاسه کنه یو چې دې چالو کړی دي هم چې مې چالو کړی نه پښمنې ټیم دې کنه تیارې وکړو تیارې وکړو ته لاړ شه زه ته عالم کنه د ځکه لا بل نه سره پاسه و زه راځم شابه هلته دې را پاسه وا سوکو لور دې هم ته ما لور لا کوت یو څه چې لا خپل باندې ما ته کوم دشمنې کې غواړې یو خلاص لاړ شه ته سوکو زه پاسې دراله هغه خو به خو به دې ما چې مشه لګا خو نه دا وسه هلې ما شپلا له غمودا او روزا له غمودا خو دې په قلال پاسه او بس پښمنه کې شه قلال سم له تاسو صرف دقیقه او تشیګا انا شو کما ګر شه پکې مو شپلا پلاس پدا نو شپه کم نه شړیا رم کله برچې دې تعال ورو دې معنا خوب سیندو ورو خو دې د خوبه پاسه ولم خو صبر وکړه دا راته وایې کنه بیگانه ورو وایې اشر په دې اچې ویری تا نه نتانا ما نه چټه د اتمیلی ولا دقه ده نه دم دا روشنه وچ راخټي ته دا رټه تماشا خو نه راوړې یا بس بس خلا ستې را کوې تاسو څنګه سم لګا کا ونده بو څه چل دی وای دا بل لا اوسه پورې بلاست خو پاسه کنه یو باسم کنه وای پاسه ما بیگانه رټه ختم شوې را ته نور لمبا کزا زرو لا روجی دې نه مټه کوي او نور روټه دې نه پخ کړې دا یې څه کاو ته نور لمبا کوه سپاره دا څه کاو چې په تبخیا پخ کړه یو دو دو کا جنے پرے موکے اگر اور بیلک بالے کرو وہاں کلی جنہ تک والا کل آرے گئے ہو خدا ہے را پېټه وکړه وړي خو دې ته کوم څه کړې ما غابې خو بده ابې ګان وخت په دې کم دی ویخه او ما ته ډراما لا ګورې ونه هغه بده وای خطا پړو دې ته مې یې ما دې ته راځم نه ته خواته کنه او کوم څه وکوم بس دا ورونه سره په بلو په خپل په لور باندې کار نه کوي پمون باندې کارونه کوي موږ را پاسو دې ما ته ته کې راځم پرای چې موږ به چې وایو څه دې بوالې وایې دا دا مال دې سر لا راچو هغه خپل لور ته کټ کې پراته دا یو خوبونه کې موږ په نیمه شپه را پاسو دې اوس په څه زما یو جامو بوړه ما وي پاسای په وراړو ما چې خو قرانه ونو کې ورشه ته به وواله ورشه په دا اور به زبر کم تاسو دا مال وال سفر کو خو قرانه ونو کې واخې ته ملت نه کې خوستانه د وګو تي سي وې ما لا روجی کومه ډکې خو دا پیټمنی بګې منډه نه کوي هاي بچی تا خو دې وایې کنه او دا روجی هر ما خامختوي زری زری د پښمنۍ د لاسه یما لمې نه کېږي خو سو کوم ګولان غاري کوم ګینه روجی سو کوم ویلی شي څنګه دا دې بې او بوجه غنم ور کوم مې نې تا هم نه تاسو په کوم ځای وایې کدا چې کېږي نو خیر نو بوجه ورکا دا جی کنه ما چې وایې چې ما چې نه کاریږي نه شم نیولې نه نه آ نو اوس خو نشې نو ویلې او دې خو نه ورو نه چې تا دې ته تاسو ته پوس کوم بچي مدام کو نو ورو نه ویلې نو څه څه باور کړه ته چې کشمیر او بارډر باندې هم نو کی یاره دې خبرې ته پرې څه خبرو کوم نن دا څه کار دی کنه چې کوجوي انا بلا ولا چې وچې روجه شو کوي په ګور دوه می دل دي کړي په پوس می خوږي کړي وي مې ته مې سوي بچي دا روجي ورنسي کومري او کوچوي څه شي وی دی الو نا بي ما پټه شي مې دل سم او سم سم نو بچي زس پټه پټه پاسي تا په ګوګل را پام شي دم پاسه جنو ګوګل شو پاسه دا ما دي لاج ما سره شتا چې ریوا تا ماما ا مور ما دي خوګونو نه را پاسه دا څه خوګونه نه دي دا کارونه به یوازې څه کومه ویلا دو شرما دا چر شو ابو پیرا باندې واچولې دا چایو دا چاچی می
کورک ات خدای دارا ولی کنوسو اندازه تو تکوره نه یه تکر کم لاسو پاک دینه و بود میارونه نو سوک ما سوک خیلی خوبه ولی کار من که ویا خیلی خوبه اما بتو پاکی وای لومیه مخفی میپاسه دیو پردی باشی پاسه. اما پشمنی که داده مال نور نپاسی خا داره وارد نه دا. خا وارد نشوده. پس این سوال کو؟ آن سوال کیه؟ لومیه کدای پاسی. داره پاسی یارا داره پاسی اما چی تا کنی؟ لیم نب از ما بازی چی مور پاسی دکانا. آه. خبود. وای تو بیله خوری بیله خوری. لومیه پاسی دی پاسه. نه دی پاسه دی بادامی بادامی. سری بابا کوکای دادی نگیشم چی داشتی لیگار تا او بیا. ای سوکو دیوانی کی کم سم لے کنا سم لے کنا نو مائزا جما کرا ہتی مور کا غاتم چ چ ویل اٹ وٹی ایک باٹوں تو اٹ دا او اللہ جما نے و جوری تا ما با ارے ارے تسی می چازم کلی با کم بٹی ہتی او بو اٹ چے گئی ای سو دا بٹی دا مار تا نہ وے مامی چے چے بہ کی بیان دا آواز را کا ہا او دشا یو لوشا تما شمل کنا یو لو کی کم پتہ سو ڈی ور بلی کی پاسا تیرا پاسا ما گا تو ما خود جن نہ اڑے کری تا تو گا پشما نما سو تا کو میچ تو نہ دیرا اڑلا نہ تا جی ما پچ راضی سی جان سرا نہ ستا تا بو گتا ابھی او شو کلا ایم نہ سپیرا ولا رسل دی جنا چلا کیو تے سا کو تے سبے دان سے دبا می جو پاسا پاسا نہ تا چے دوتا تم گوری سر چے گوری لکھ تو رو کا خاص پورچے وی چی داسی کور کم کنه تو خود سوچه یاده خودش تا کو جوتا بخورم آو کنه الو خیم راوانه یو دا کم بلی که اونده که کنه لانگنا وی تا زنانو کاردی یه بچه بلا کده نپنه مکیز یا دیگه نپن نوزی سلا خود درزی کنه تو که نو پیده لرون کنه پلوه لرون کم یا دار بچه ها میدم دیما بانو دیتا خواه یار گل خانی هم خبره تکون خبا کی گمه کنه خو چیز خبره کم نو پده پیلی پده خزه دی کنه یو کم از کم دیرو جه که خود دوه دیگه لگ وار وار کده خوش پلی دیگه دمونگا غا پیدا چی ده گولو نو لگی نه یو دیکسو کنه بچی خوزه جه خوزه رو باسم نو پده خکارو کاغا ده ملاد او میک پی مات کم لو خویم تی تو پل مات کی و داکم دوره قیمت نوی زمان گوتی ها سر سو شو داسی رو داسا باسا دا قصد را دا چل تو یو والی آنده این جانا گوده پاشان پلی دن ویلی دا خوب خبر انا نو کی داس ڈک کتورے او بم پیوار واڑو نی غت کار دیو کو او تعالی اور نہ بل کڑے نہ بل یو حشاک لوم دیکھنا تا پانی ور تر کیر چور واج کیر وتا ایک زر زر کرے او واو زر زر کا وای پخپل خود ټک کار نی تبه کو گیدل کینار کی غمن دی جوړی نو خبر کو غای خپل ما ته خبر کو وای خیر ځکه کار وکړه مې مو ته کوي یو ګنټه پاتې را واپس هم چار سو تیار شیل روټه نه تیار کړه ہے او بیا بل خپل شیطان چې کنه سار کې لګیا شو چې سار شیطان د کوم کا شروع وکړه ما خام پور بیا خو دې کوم روانه چي دې ته ماشمې لري پیار به ټوټه چلا واو دشا اوه منافق انسان یا کنه له خو دې سوایا کنه نو ما بيځه تا کې سوه ته نشي ویلي اوس هر سوه ته ویلې شم خو دا تا سورا سر یې ګور وجر کنه تا چې کله دان نه کنه او تم نه ته پرم چې دا رپی راته او غوړیش تا یو څه شو غوړیم نشته ما ته سلا وی خو اخی له دی आवाज ورکا کنه چې د مان یو یو شیسته پوسټ هی باندې خو دا پریان کې نشه ستا پوسټ ته وردم سپورتا وی ما یو بیا ځه وایې دا خیال تو واه پالې کا وو تراشا بلې تو موبایل یې راغتې دا بلې دا دا مالول دا نو ما نه باندې پکا مر نه دې زه جام دې نه نولې چې ځان دې کوې ځان تو کم شو کې
پدې مړای وره خلک چې دې سوري ته ودم لا خدای دې ما بیا څه شو یا دا د نور ما په ټیم کټو ټیم یې نه کټه ځان ته په سره اړولیو دټمې خزي لور کوم دمې کړ دا رو څه تر اړولیو څه پرې راځي کو څه په کتلې ډا ټیم په نلان کړو دوی غړي باندې خدا لیکټ شوې دې آلا پلار را لیکټ پرې په لګولې دا په کومه غلطه ته به ګار مانو لګې په خوتو باندې نه نو یو نور لا خټلې دا ټوک دې دا دا نه په ځای مانو په غلطه کې مې ولګې دو ورا په سیمه ته واغښ دا دال ته مو ته کې خو نه دان ته چرای شي یو برو بری کې نه نو یو نور لا خولار کنه نو دا فکر بل نه پیدا تو په خله باندې ګونګې شي پښمنه ټیم د خلک کنه خبر به شي دا فلمي تصویر دی یو دال خو ما چټه په فلمونو کې نه لیدلې هم دا دې استعمال را ته سوبه دې چې کنه کډا نوټ شي ویو هم دا به کوز نه وی هیلو راوته دي هاو ها چې ګورم ته مار واره له ورکړی کوې نور چټه پیران نه فلمیم نه مانم ښا خراب شو زه دا څنګه کوم کوم موبایل موبایل مور ته جوړه ځاوا لا اوا دې پا راګر موبایل زه دا ما دیو چې ستای ځان لیوس دا تا پوت کنا دا وره سلطان شاه دې بیا په پیو په شیرو لګ پس به په سوال دې نیکو یوسی ما ونه وازو چې زه به وځم پس برش سم نه چې ستم دې او پښمالي دې هغه ته خوراک تل ټیم پات شي به را پاسو ما ویم نیکدا د شپټو شو د شیطانت دوه نړۍ سبا بولو دغه په دې کې دا کار دی زما کار کومه راځه زما لا کار دی که څه واخو مزه شو نه نه اوټه ټاګه مو کپاټه وبومون نام کار می کټه با یا اوسې نو وګر می کایو زما به زه چا غو نه زبیا سم نه په خمه راوړم مالا مې سم لا ته و ټوټ شوړ چی وی با ته چم په وبس ا په کې مو وړي زما مور دې په کله نه غړي غړي تر کنه ا وای څنګه څو په مې غلې ورته ته دې خلاص راکې دې خلاص ګوشتو زه خو ته به خو لاس به وځم حدو دینه لا دغه بازار مو به پټ کی او دغه خزینه لري دغه دغه ما لوټه راغونی ته مې خړې دي په مغه خواخې د سشوا هغه دي او دا سه یو کو اوس په ځانې ما ځان ته خور کې او کې باندې پېچې تر څو مونږ اخلي پخلي تیار کو غل پتا یې برا شو به سټي غم دې نه کوي زنګ بڑا خسته کرا کچا پراټي په خو مو کچا پراټي وته مخې ته کې دم او ځان لخصته سرو ما به مخې ته کې دم یا یا په هغه کې خاطر مرچ کې واچو نه یا دې دې خو به شي پیرا کې مرچ کې وته ما چو مال ګرال چې خو ډیره مال ګوته پکې واچو دا دا مال دې عادت غرسنې دا یا چې زویاس پر کای بدلې او تلیرو ستدار کوم خېټه کې درد د ټیپ پشي وسه نه جوړ ټیپ ټاګم خو دې خبر چې څه چل دی بچا کې مسله نه نه پیر کو خبر نه پیر کو نه خبر او تیر اوس وره مولې ما ټول پکا دي کو ته تا کول ډرم ور وړې نه تم بي دي ور مولې وړه کوم بچي ولیا د مشران ځان د څه سپاګي وړ نه ما په دې ما ته چا کنه تر تا جمال ور مولې ما ټول څه مره باسه یا او د شهر د امر څوک چې یو خبر کوزه پښمنی مونږ تاسې کار وکړه خو خانیا یو خبر تکوم غواړي چې خره کوي کنه چې عزت میلاله کنه دا عزت دوی اصل نه شي ګو دا خزه دا موبایل یا خسته یا خپل جیب کې واچوا سبب ګو غوې مجبور شي نو بیا وایې په دانه کې په ټیک ته تا ارزو موبایل لټه کو استاد هغه را کا هغه هغه کې وټه ټیم بدل کم دا په ټی وارم تا ټا بس ټیک ته نه چوي دا ما څه تیار دي ښا راځه تا کې نه یو راکه زما دا موبایل تبارک قدر کوم نه غوړې موبایل میرا کړو غوړې دې نه غوړې کیګه پرې سحال کې کنه ما دا څنګه دی بیوال خبرې مکه افا ټیمون باندې دې کې بیوا چې دا موبایل دا موبایل وی باقی تا تا را چا سره نه تا نورم پی نه غوري امرا کنه خو دار کنه ماشي دا ما کا کا جیا کو کنه نه کنه خو دار کنه دا را پی دا پی دا ما کا جیا کو چور موبایل ما کو تی بیا یو نسیو او شو ملی نانک
ګيلي لا ویلي کې قسم ګر ګوشي لا نه راغلي انت اسلا شنا وي ونفانا څه کوي زنه هم نو ویوالم څه موزیک څنګه شلی لقد اردت ان اكون مسلما ما لا خبره كلها غلاف سيدي مور ولا كانا وي لا دي وبخي ما لا بخير رودش بي وركري او دي نخيش بي دو منافقه خلو خلا رودي بخاطر وي كان سخه كار بي كلي سخه بي خكري كانا او نو ابو يا مور ولا نو ده بشم قل لي فوزا كي سلو تناست كانا او سيد رحمان دي فوزا كي كم دي كور كي دنا زنانا تدوات ناس نو بي يا نو رسا ها تش نيكي راس زبرت بي ويم ها او تش فك بجي جنازه لي مخبره كي ها سيد ذا ادا سيدي بدو بالي فرت كي دي جيت لما ادا سيد زاره چالو کړی دا سلام علیکم څنګه وعلیکم سلام سره راغلی ما دې لاغی وا ګلاب سي دمور وړا وکنه نو ما وینا کوله خدا رو وته خان بس مونږ اعلان اوریدل نه چې تم لوینا لرتی دا داس چې تا وعده ده ام که سبب کار دې مړ چا روانه سو چرته روانه نیم خوب نه دی وستمه خان سره خوب کې میک اپ کې دې روجا کې تا لاس د زاره چالو کړی ګټ ته متول سو او تا ته ما زل زل ویني چې دې ګټ کوسی لا بنر اسی ګم سو ګم ګننو یا خو ګره وړا معصومه لا مقاره گا وتا ته څنګه خایما سړی څنګه لې سړی می خدا څه کوو څنګه کور لې نه کور کې نشته بهر ته لاړ ده یاره خو ما کوم کنه ستاره خوان دې کوم دې کنه روزه سړی دوی دې زه دې ته نه ځکه نه خوله والا او بیا ما ته رابطه وکا څنګه لکه مطلب کو د ساتلو دې نه کنه نو ډیر ځوان نشته دې ګورې شکر دا ولی مې دې ساتلو نو دې تانه وګورې زدا دا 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 خونه او باسم ګورې وې مې خو سوچ مو کنه خو سم د کور نه پسارا خوشاله نه ځي ګورې ځان نه ګورې ځواني خرکه دې ما ځواني شکر دا بس مې دک کسي خله دې ما شکر دا زلمې زوی دا دې ما بل وعده ته ضرورت نشته دا خو خرابانه ولګې لاله خوشاله روجو کې سړي افري خو خدای مې کوم کو ګورې دې روجو خرابې ولی مې ګناه دا خدای نه کوي خو ها په خپل دې شون دې سړي کړې دې ما هیڅ میک اپ و ما دندا سره غولې دا ثواب کا دا ما پښمنی دندا سره غولې دا کومه ورته کومه چاوي دا بغیر د دوستان سره غولې دا روزو کې میک اپ کوي تاسو ګور هغه نه ولا کلا شي مکه دا کنه ها تا ځان ته کتلې دي نه څه دي ډیر سړو سوټا خبر نه ده دا څه کریم نه شي تاسو کوم چې زما په دې مخ کې مخې رونه قراي وای ته علاوه زدا سه فارمولا ډیر کما چې هغه لګاو نه هیڅ سره بده د امخ نه تر سیري ختم شي دا څه وې هغه ته خو کنه چې تما تا ختم خو دې دا دا وې دا وې کې بلګي چې خونګ کې فاتې یو څه مال تر نه نه مونږ راوس نشتا اوس غرمه در وجه د مونږ سملو به بدل ډیر کو خطر نه کما شي ما شي کړی کنه او کټملانی نو تاسو غواړئ چې دا نه کا مون کرما شي نشتا ای من پدې کوم دا کټمل دیو خو خو تا ځان ته کتلې دي ګونګټي وي خدای پاک هم پروجي کې دا به جبه روخ کې دا خای دې خفه کې ګما انت اصل کا کا ستړي مشي السلام علیکم سیه ګوخریا وعلیکم السلام خیر دی خیر خیریت ته دا دوی کوم هاتې و مرزبا و مې روجي را پرس مطلب څه څه دا کوم او ځکه چې بیا په روجا کې ډیر زیات تکلیف کنه نو راغره پر بند بس مکو یو فوګه تا کوم دا دی وا چې پلاګ پروګرامونه زیو کوی دا چاته تا ته هم کنه نو ته ما ته دوه چې زما دا پلاګ کریستین دی او دا مسلمان دی یا خه پکې ګمو رنګ و دا تل دی نو نو رام خو ستام دا سه تلری وته دا اوس خبره ده ور پروجا کې خو بیا بنګار سپریدو دا خو مطلب بلا مې وای چې کله او د اختر ورنده وېما درې مورو چیرې ده شو دا درش سلیما کې نه نو مله خپکی غمې خو به تکون کوي خپکی کو بل روزه دا او یی بده خبره سم سړي کی کړه نه ستاره تل کې پسې ګډین لالي لالي دي نو پکم دغه باندې چې خپل غرزيږي کنه ولدا نه پلاله نو لالي دي بیا دا کردا خبره ده نو زه به دا دوم چې یاره لالي کوته نشم بیره ځکه چې مولیان صاحبانه ما ته بل ځل مېری وي د پلا په کوسو باندې په قرباني نه کې اندل بچیا نو دا بدلې کا ختمه ته دوایا څه کار کوي زو زو په پیغه ایسه مې کومه لکه شتا سو بار مې کې له خندو اله سلا ور کې دي او یو کور کې دي تا ول نه ګور دا تاسو کو چې دا په حق الاله مزدور غټي کو نه پیمانداري سره خپل
لغا کې یو کناس غب شپ لګي یو خبره کوم ګوفریا خبره بابوس کې مبوزا اوري او ما د بابوس کې وبم مبوزا خزه تارته و خور می سنگره منه بد خبر پریا بس د خور به سوې ما ولی پدې روزه کې په ایمان چې په اور کې ولاړ پرو جماعت کې جګړې مړه سال کې جګړې په ځاني ما سکینې جګړې زه خو یان دی چې دا تاسو خور ده او کو اپات دا خو ما به پلار ته ویلو کنه بس زما دقه یو لور ده ما دقه یو لور ده او چې سبې روړل مال به نه راکول او دقه ګل مکاله به ورکول خپه کیګم دا آرام مزي لندي اگر ټول نه پتا سو آرام خورل دي دا شان به یې خو یو خو دا کوم ته وې ته وبا وبا او بس کا ای په لار کې نه ستا ما ته دا څه پته لګي چا د نه پوټل کې چې نه شوس کری په لار کې نه خو بیا وې ما نه بیا وې ګوخري چې ریر بیا خپل سپکا نه نو سې شو کنه ګوره په یاران دوستان کې خپل چینس کې سپکا ته ما ته وګورې سا را سلو کوم پلار دا ګور یو دی خاطر یا او دې په لار کې نه چې زتا ته داس ونوسم کنه دا ټول ما ته را لې چا باندې ترتیب مکوا او ولوې چې تخي نوجی خان خری نو خو ما سکنځلو کړو خو سی خبره مې ته وکړه درته ویل بس کا ته بس ته غبال شو عمر الله چا بس خکې نو مې اشتو الله چا بس دا خور مې خکې چې لکه ته تی دی او وخت چغیرا چغې کنه تم دکر د غرا پارتي کې ها بس دا ځکاري بس ته کوو زړه دا کوم خلک ها بس ها لار دې رام کې مې دې دا سې ډاکټر دې چې بس پری خلکو لپاره علاجونه کوي